پکتیکا کې د وسلوالو طالبانو خلاف افغان ځواکونو په دروي ولسوالیو کې چانیز عملیات پیل کړي. افغان ګډو ځواکونو د پکتیکا ولایت په دروي ولسوالیو یحیی خیل، سروبي او مټاخان کې د وسلوالو طالبانو د ځپلو په موخه چانیز عملیات پیل کړي چې لا هم دوام لري. د یادو عملیاتو په اړه د پکتیکا والی یاسین خان د خبري ناستې پر مهال وویل چې افغان ګډو ځواکونو د هوایي ځواک په ملاتړ تر دې دمه لسګونه وسلوالو طالبانو ته مرګ ژوبله اړولې ده. ښاغلي یاسین خان زیاته کړه چې په دې عملیاتو کې تر دې دمه افغان ځواکونو ته ځینې سپکې او درنې وسلې هم لاسته ورغلي دي. لاره د مټاخان خلاص شو، کومک او اکمالات د مټاخان دپاره ورسېده. په مجموع کې 3 میله زیکو یک، 2 میله داشاکا، 1.82، 14 میله پیکا، 14 میله کلاشینکوف او نور مختلف صدا او مهمات او 3 رادیو ډاټسن زموږ د امنیتي او دفاعي ځواکونو لاسته ورغلي. د یادو عملیاتو په اړه افغان ځواکونه وایي چې تر دې دمه یې په هوایي او ځمکنیو بریدونو کې د ځینو بهرنیو جنګیالیو په ګډون 68 وسلوال طالبان وژلي او 64 نور یې ټپیان کړي دي. دوی وایي افغان ځواکونه په لوړ مورال جګړه کوي چې په خبره یې تر هغو به خپلو چانیزو عملیاتو ته دوام ورکوي تر څو یادې سیمې له وسلوالو طالبانو پاکې کړي. پکتیکا کې حتی داسې خلک شته چې نه میاسي اته میاسي ماشینه ورک دي، بیا دوی ډېره په شوق وظیفه کوي. کله چې یو چیرته د خاورې د هیواد د خپلو خلکو سره شوق موجود وي، نو طبیعي خبره ده چې هغه خلک به انشاءالله د خدای په فضل بریالي وي. دښمن ته قوي ضربه ورکړه چې هغه په ساحه کې هغه د دوی جسدونه پاتې وو، څومره انتقال کړم چې موږ په دې کې ډېر دستاورد لرو، د چې یو ډاټسنه وه په هغې کې یو دشکه لګېدلې وه، پیکاوي وې، راکیټونه وو. دوی همیشه کوشش کړی دی د خلکو د کورونو د سړکو په غل کوم دې موزیګانو جوړ کړي دي، د سړک دعوا کوي چې موږ لارم بندولی نه شي، ولارم نه ده بند. خلاص هم کړله، ضربه هم ورکړله او ښه ضربه یې ولیده. وسلوالو طالبانو په پکتیکا ولایت کې د پیل شویو عملیاتو او دوی ته د اوختي مرګ ژوبلې په اړه تر اوسه رسنیو ته څه نه دي ویلي. دا عملیات په داسې مهال پیلېږي چې په یادو ولسوالیو کې د روانو نښتو له امله سلګونه کورنۍ د خپلو مینو پرېښودو ته اړه شوې او مرکز خرنې ته یې پناه وړې ده.